ځکه کې ملاويږي په کور کې هم سیوا په دکانونو کې ملاويږي په هر ځای کې ملاويږي یو دا دوه لوټې والی دا په کور کې هم پراتې دي زندانو لوټې په کرانې په دکان کې ملاويږي چېرته تاسو ته ویړ ماشین نه ملاويږي نو تاسو خپل ویړ ماشین جوړوئ نو داسې کار به وکړئ چې یو سوری به په دې کې وکړئ او یو به په دې کې وکړئ نو یو میخ به په دې کې ولګوئ یو میخ به په دې کې ولګوئ ټیک شو نو بیا به دې نه یو یخ تار چې کومه دی راولئ دلته چې څه شی به تاسو څه به ویړ کوئ نو په هغې پسې به یې ولګوئ دلته دلته به تاسو په دې پسې ولګوئ یو یو به چې کومه دی دینه راوباسئ نو هغه به دلته په دې پسې ولګوئ راډ ولګوئ دې پسې به راډ ولګوئ نو بیا به تاسو ته چې کومه دی ویړ کوئ دا ستاسو د مخه شی دی تاسو چې کولی شئ داسې پټ پنا نه دي ستاسو نه ستاسو پې دومره خرچه نه راځي چې ډېره خرچه هم پې راشي ستاسو دې په 200 روپۍ خرچه راشي مالګه خو پیاده نه کړله مالګه پیاده کړم دوه خبره نه یې دا مالګه کور کې ملاویږي دا مالګه به تاسو روان دي ته مالګه واچوي دي ته مالګه واچوي دا به حل کوي دا یو خبره نه یې چې دا کار دي ته مالګه واچوي چې کرن چې کوم دي دا کرن مالګه سره ډبلي کرن بس واته واستور کوي دا به ویل به صحیح کوي مستر